په بلخ ولایت کې د ملګرو ملتونو د پراختیایي موسسې یا د UNDP له لوري د 15 ښځینه فابریکه لرونکو لپاره د لمریزې برېښنا سیستم فعاله شوی دی. په مزار شریف ښار کې د یادې موسسې صحوي مسؤل وحیب لایرانی وایي دوی اوسمهال په دې باندې توانېدلي دي چې د 225,000 امریکایي ډالرو په لګښت د ښځینو د ملاتړ په موخه یو شمېر کوچني تولیدي سوداګریز کارونه ورته برابر کړي. موږ د هیواد په شمالي ولایتونو کې په ځانګړي ډول په بلخ کې د میرمنو د ملاتړ په موخه د دوی 15 تولیدي کارخونو لپاره 215,000 ډالر په لګښت د لمریزې برېښنا سیستم جوړ کړی دی. بلخوا یو شمېر متشبثې میرمنې چې د لمریزې برېښنا له سیستم څخه برخمنې شوي وایي پر کار او تولید باندې مثبت اغیز غوړولی دی او هم پرې د برېښنا لوړ بیلونه نه راځي. د دوی په خبره تر دې وړاندې به په میاشت کې تر 20,000 افغانیو پورې د برېښنا د بیل لګښتونه ورکول. خیلی وقتا قطعی برق داشتیم، تقریبا مثلا زمستانها بیشتری مشکل بر ما پیش می آمد. فعلا خوب شده، از نظر قطعی برق راحت هستیم. ماهانه تقریبا بخشی از عاید خود مجبور بودیم که برای بیل برق مصرف کنیم. تقریبا 20,000 25,000 ما مجبور بودیم که پول برق بدیم. حالا میتونیم که او را کار خود گسترش بدیم. تی برق کم آمد، ما توانستیم از تمام ماشینری خود استفاده بکنیم. زمانی که از تمام ماشینری استفاده کنیم تولیدات ما بلند رفت و فعلا در بازار رقابت خوب است. په همدې حال یو شمېر نجونې چې په دې تولیدي کارخونو کې په کار بوختې دي دې ته ورته له نورو ملاتړ کوونکو بنسټونو څخه غواړي چې د متشبثو میرمنو د ملاتړ په برخه کې دې جدي ګامونه واخلي. د خیاطۍ په تولیدي کارخونو کې 2 تنه کارکوونکي نجونې مدینه و زهرا په دې اړه داسې وایي. کمک که سولر کردن که ما بیکار نمیمانیم و از این کمک هایی که بر ما کردن که ما بتانیم در خانواده کمک کنیم که تایم ما از 7 صبح تا 4-5 دیگر هستند و اینمی مؤسسه UNDP تانست بر ما خوبی های زیاد را برسانند. از دیگه مؤسسات هم همی خواهش داریم که مثل مؤسسه UNDP بر ما کمک کنند تا این زمینه کار بر ما فراهم بسازند. ما میخواهیم که همی مؤسسات زیرب به ما کمک کنند، حمایت کنند ما را که ما طبقه شاغل خانم‌ها که هستیم خصوصا از این کارهای دستی ما که میخوایم استفاده کنیم ما را حمایت کنند که پیشرفت زیادتری بکنیم. کمک ها که هست بسیار دم اقتصاد ما، دم خواستهای ما خیلی خوب مفید بوده، خصوصا در قشر زنان که فعلا دم افغانستان که کل چیز مثلا از تحصیلات که ما منع شدیم کلا بیکار هستیم، ولی میخوایم که اینا همراه ما همکاری کنه تا ما بتانیم در فامیل خود یک همکاری درست کنیم. په بلخ ولایت کې د میرمنو 15 تولیدي کارخونې د UNDP موسسې لخوا په داسې حال کې په برېښنایي سیستم سمبالیږي چې له تحولاتو راوروسته په هیواد کې د میرمنو لخوا د خیاطۍ غالیو اوبدلو او لاسي صنعت خورا پراختیا موندلې ده.